شمشاد ټلویزیون زمونږ ډېر خوږ او ګران ملګری پښتون صاحب راغی زه هغه تر خپل طرف او په دې حال کې ناستو ټولو پښتنو طرفه ډېر په درناوي باندې پخیرلی ویم څنګه چې تاسو ته پته ملګرو شمشاد ټلویزیون صرف ټلویزیون نه دی صرف یو اداره نه ده دا د لر او بر د پښتنو یو ملي سنګر دی د دې په جوړولو چې کومه جذبه او کوم احساس و هغه دا چې د لر او بر پښتانه د یو بل ته رانږدې کړي او زموږ په منځ کې د بېلتون دا کرښه دا ورانه کړي او پښتانه د خپل کلتور د خپلې ژبې د خپل تاریخ سره کلک وتړي زه غواړم مسعوده چې په دې مبارکه موقع خپل ملګري پښتون صاحب ته د خپل یو ډېر خوږ ګران ملګري یو نظم هغه د پښتونخوا تصویر جوړ کړو زه هم چې هغه ته زمزمه بالکل زبا د قلم په سوکه دا جسه روښانه کم زبا د قلم په سوکه دا جسه روښانه کم ته په دې تصویر کې بیا لږ رنګ د وفا واچوه او مخ په ورله زه د اباسین په چپو وینځم مخ په ورله زه د اباسین په چپو وینځم ته پکې موجونه د حامود درزا واچوه او خال لکه چترال به ورله زه په تندې کېدمه خال لکه چترال به ورله زه په تندې کېدمه ته پې د بولان د پلوشو نه رڼا واچوه او شونډې به یې زه د پېښور په سرخی سرې کړمه شونډې به یې زه د پېښور په سرخی سرې کړمه ته ورته سورشال په ښکلي مخ د حیا واچوه او سترګو له به یې زه د وطن ټوله بجلي راولم سترګو له به یې زه د وطن ټوله بجلي راولم ته پکې د مستو تندرور ادا واچوه او رک دې شي پیزوان د مغولوال د غلام عینخا رک دې شي پیزوان د مغولوال د غلام عینخا ته ورته چارګل د پښتنو د انا واچوه او نوم به ورله زه د پښتونخوا په سینه ولیکم نوم به ورله زه د پښتونخوا په سینه ولیکم ته پکې د اوږو تندو برخه بلا واچوه ډېر ښه نزار صاحب او زه هیله لرم د پښتون په مخ چې کومه خندا راغله کومه خوشحالي راغله نو کوم چې د شمشاد ټلویزیون ټولو ملګرو ته هم دا پته ده چې زمونږ کوم کوشش وی نو هغه هم دغه چې مونږ پښتانه را یو ځای کړو که هغه د لر دي که د بر دي او هغې کې مینه تقسیم کړو هغې کې ښکلاګانې خوشحالۍ تقسیم کړو خبرې اترې به کېږي خو دې وخت کې یو داسې سندرغاړې راغواړو چې کله هم هغه سندره ویلې ده نو هغه هیټ شوې ده او ملګرو ډېره زیاته خوښه کړې ده که هغه لیلا لیلا وي او که هغه باران وي او که هغه سور کمیس وي په ډېره لږه موده کې د لر او بر د پښتنو زړونو ذهنونو ته ځان ورکوز کړی دی ډېر ښه فنکار دی د نوي کل زموږ ته ډېره توقع ده ډېرې سترګې هم دي ورته چې د خپله موسیقي د دنیا د کامونو د موسیقۍ سره سیالي کړي راغواړو خالد ملا